کریک پریس پروټیشنل قدرمن لیدونکو سلام ستړي مشي هله ده تاسو بخښوي د لوبې لډګر څخه درته دوا پزړپورې ام درنګ یو بد خبر لرو محمد نبی د شلوریزو سیالیو آر لونډرانو لیس کې لومړی مقام خپل کړ د کرکټ نړیوال شورا د شلوریزو سیالیو نوې درجه بندي اعلان کړې چې محمد نبی په 319 نمبر په کې لومړی مقام خپل کړای او گلین ماکسویل په 303 نمبر جدول کې دویم ځای لري همدارنګه محمد نبی د 500 سیالیو آر لونډرانو لیس کې بیا دریم مقام لري او رشید خان پنځم مقام اکیدای ویست انډیز لوبډلې په 500 سیالیو کې افغان لوبډلې وایټ واش کړه د افغانستان او ویست انډیز کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ په دریم او 500 لوبه کې افغان لوبډلې د وو لوبغاړو په سوځېدو سره ویست انډیز ته د 250 منډو هدف ورکړ تو پوهنه کې افغانستان ته اصغر افغان شپږتیا محمد نبی او حضرت الله ززی 500 منډې وکړې ویست انډیز لوبډلې یاد هدف نسل وختم اوور کې د 500 لوبغاړو په زیان سره پوره کړ او لوبه د 500 وکټو په شتون کې وګټله ویست انډیز ته شای هوپ په دغه لوبه کې 109 منډې وکړې او د لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شو د دواړو لوبډلو ترمنځ د افغانستان په کوربتوب په هند کې د 350 لوبو لړۍ ترسره شوه چې درې واړه یې ویست انډیز وګټلې او افغان لوبډله یې وایټ واش کړه ټاکل شوې د شلوریزو لوبو لړۍ راتلونکي 5 شنبه ترسره شي د افغانستان ایمرجنګ لوبډله بنگلاديش ته لاړه د افغانستان کرکټ بورډ څخه په خبره شوې خبر پړنه کې راغلي چې افغان ایمرجنګ لوبډله په آسیایي ایمرجنګ سیالیو کې د ګډون په موخه نن سهار د بنگلاديش هیواد ډاکا ښار ته لاړه یا د سیالۍ د نومبر په 14 نیټه پیلېږي او تر درویشتمه یا د سیالۍ د نومبر په 14 نیټه پیلېږي او تر درویشتمه نیټې به دوام وکړي افغان لوبډله کې سمیع الله شینواره لوبډل مشر عبدالملک ناصر عمر بهیر شاه طارق ستنگزای درویش رسولي واحد شفاق شاهد الله کمال منیر کاکړ وکټ ساتونکو نجات مسعود عظمت الله وفادار ممان شوکت زمان عبدالواسع او یوسف ززای شامل دي افغان لوبډله به دغه سیالیو کې خپله لومړۍ لوبه د نومبر په 14 له پاکستان سره ترسره کړي